السلام علیکم ملګرو، وای د دې درې قسمه خلکو قرباني نه قبلېږي. آیا چې دوی خپله قرباني هم نه قبلېږي، چې د بل سره کوي د بل هغه هم نه قبلېږي. دا مې د یو مولانا نه اورېدل دي، ویډیو درسره مکمل وګورئ، ځان د دې خبرو نه دریو خبرو نه خبر کړئ. که دا چېرته په تاسو کې وي نو د ځان نه لرې کړئ، که نه بیا هم قرباني نه قبلېږي. نو تاسو راځئ دا ویډیو راسره مکمل وګورئ ښه، او کمنټ کې ضرور ولیکئ. په خپل کلي مولانا نه هم تپوس وکړئ. ملګرو، اولنی هغه انسان دی چې هغه په بینک کې نوکر وي. تاسو ته پته ده چې په بینک کې نوکر وي نو اکثره د سود کار کېږي. نو چې د سود کار کوي نو سود اخیستونکی او سود ورکوونکی دواړه څه دي؟ جهنمیان دي. نو په هغه باندې څه کېږي؟ قرباني د هغه نه قبلېږي. او د بل سړي چې کومه سړي ځای نیولي هغه ښه صحیح قرباني هېڅ کار به هم نه کوي د دې کې، لیکن د هغه قرباني به هم نه قبلېږي. چې کومه په بینک کې نوکر وي د هغه سره تاسو قرباني هم مه کوئ او د هغه قرباني هم نه قبلېږي. او دویم چې دی نو نایان چې کومه دي، نایان تاسو ته پته ده نایي خانه لکه دوکان یې کلاو کړی دی او په هغه کې خلکو له ګیرې او د هر څه خرئ، نو د هغه د وجې نه د دې څه کېږي؟ قرباني نه کېږي. نو څوک هم چې نایي خانه چلوي نو د هغه قرباني نه قبلېږي. که چېرته دا ستاسو سره دا قرباني نیسي داسې کس، نو هغه ستاسو قرباني هم نه کېږي. نو چې هغه کله نایي خانه پرېږدي نو د هغه نه پس د هغه قرباني قبلېږي. خلکو له ګیرې صرف خرئ، لیکن که یخته واړه کوي هغه خیر ده، خو نو د دې وجې نه د هغه کومه قرباني چې ده نو هغه نه قبلېږي. او په درېیم نمبر ملګرو انعام ورکول. هغه کسان چې کومه انعامونه ورکوي پرې وایي چې دا دومره روپۍ راکړه تا ته پکې دا انعام راخېږي، یا ګاډو والا چې راسره راځي نو دې هم قرباني نه قبلېږي. او بل دا چې سود کوي، سود ورکوونکی او سود اخیستونکی دواړه څه دي؟ جهنمیان دي. چې کومه سود کوي که نه نو هغه هم قرباني نه قبلېږي. نو دا دوه کسان شو. او درېیم چې دی که نه چې چرس او نشه، چې چرس یا د نشې او یا افیم او دا څیزونه خرڅوي، د نشې چې څه شی هم خرڅوي نو د هغه قرباني نه قبلېږي. تاسو د خپل کلي مولانا نه تپوس هم کولی شئ چې دې که ما خو پخپله اورېدلي وو د مولانا صاحب نه، نو ما ویل چې تاسو سره هم شریک کړم، هسې نه چې تاسو د داسې خلکو سره قرباني وکړئ چې د هغه د وجې نه ستاسو قرباني ته هم نقصان ورسي او د بل هم هغه پخپله هم نه کېږي کومه چې دا کارونه کوي، او چې بل که صحیح کس وي نو د هغه هم نه قبلېږي. ټول دا ویډیو د نورو ملګرو سره شیر کړئ. زما درخواست دی چې ویډیو ضرور شیر کړئ چې زموږ د ټولو مسلمانانو ته ورسي. دغه قربانۍ ورځې را روانې دي، بیخي اختر ته یو څو ورځې پاتې، نو تاسو دا ویډیو ضرور شیر کړئ.